څه خبرې دي. اول د شپې د مانځه لپاره داسې اسباب پکار دي چې هغه ما او تا ته د شپې پاڅېدل اسان شي. چې دا اسباب په ما کې او تا کې ډېرې مسلې دي. الحمدلله زمونږ داسې دین دی چې موږ پرې د هرې مسلې د هرې خبرې دومره وضاحت کړی. د شپې پاڅېږي څه اسباب مخکې نه استعمال به کوې چې تعالی الله توفیق درکړي. پاڅېږي نو آداب به یې صحیح، پاڅېږي نو فایدې به یې صحیح. دا په قرآن او په حدیث کې الحمدلله دا د اصحابو د رسول الله نه ټولې دا خبرې تقریبا انشاءالله نقلې. د شپې د پاڅېدلو لپاره څه آداب ځان سره همیشه یادول پکار دي چې الله او تعالی توفیق راکړي د شپې د پاڅېدلو. د ټولو نه اولنی ادب ورونو دا دی، ما او تا به د شپې څنګه پاڅېږو. اولنی سبب دا دی چې ما او تا ګناهونه پرېږدو. چې کوم یو انسان ګناهګار انسان وي، د ګناه یو قانون دی، د ګناه یو طریقه ده. هغه دا ده چې یوه ګناه تا بلې ګناه ته راکاږي، یوه ګناه تا نیکۍ ته نه راکاږي. چې څومره زما او ستا ګناهونه زیاتېږي، ما او تعالی به الله توفیق د شپې د تهجدو نه راکوي. او دا په قرآن کریم کې ځای په ځای الله فرمایي. الله د دې ځینې خلکو بیان کوي، داسې وایي کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون. الله وایي د دوی په دې زړونو باندې د دوی بدو اعمالو زنګونه والي دي، چرته هم دې دین کار نشي کولی. الله کله الله فرمایي زما طریقه داسې ده چې کوم خلک ګناهونه کوي الله وایي ختم الله على قلوبهم وعلى الله وایي زه وله مهر وامه په زړونو په غوږونو په سترګو باندې وله پردي وامه. زړه یې بند شي، د شپې پاڅېدلو توفیق وله الله نه ورکوي. غوږونه یې کاڼه شي چې څوک ورته که غږ هم وکړي چې پاڅېږه، دا توفیق وله. سترګې داسې پردې پرې لګېدلې دي، دته د شپې د پاڅېدلو فضایل او د دې هغه احادیث ورته په سترګو مخې ته نه راځي. حسن بصري رحمه الله یو سړی وله راغی، ویل یا ابا سعید، دا د هغه کنیه وه، ویل انی ابیت معافا، د شپې چې سمنمه روغ جوړ، واحب صلاة الليل، د شپې د لمونځ مې ډېر خوښ هم دی ډېر. او درېیمه خبره داسې ده واعد طهوري، ځان ته لوټه کېږدمه، مسواک کېږدمه، ښه هر څه اسباب برابر کړمه. خو چې کله ټیم راشي، د ټیم داسې کله چې د تهجدو ټیم راشي نو فلا اقومو، پاڅېدلو وس مې بې نه کېږي. بس دا څه وجه ده؟ حسن بصري ورته وایي رحمه الله ذنوبک قیدتک، ستا ګناهونو ته تړلی، ستا نه داسې کارونه کېږي د ورځې، هغه ګناهونه تا ته یوه ګناه تا ته اټکړی ده، اټکړی تا تهجدو ته نه پرېږدي. دا ګناهونه لږ به پرېښودل غواړي، نو هغه فصله به تهجد کوي. یو لوی امام عالم تېر شوی دی، سفیان الثوري رحمه الله، ډېر تهجد ګزاره بنده و، په خپله نه به یې ډېر تهجد کول. چې کله به د شپې راپاڅېدو، د خولې نه به یې راکټې وخوتو، النار النار، اور را روان دی اور. او بیا به یې ویلې د اور ذکر ما نه خوب ته پرېږدي او نه د اور ذکر ما خواهشاتو ته پرېږدي، نه مې پرېږدي دې خبرو ته. بس د شپې به تهجد ډېر زیات کول سفیان الثوري رحمه الله. دا خبره هم پکې وه، وایي کله کله مې داسې خبره هم وکړه، خپل رب ته تهجد خو کومه،
خو زما د زړه ارمان دا دی چې د قیامت ورځ راشي او الله ما ته صرف دومره ووایي چې څه درته خرڅه نه یم نام بس دی بس وددت ان ارجع منها کفافا زما د زړه ارمان دا دی چې الله مې سر بر خلاص کړي او څه راته ونه وایي بس دام بس دی زما هغه فرمایي وایي حرمتو زه د تهجد د مونځ نه 15 میاشتې محرومه شوی وم بذنب اذنبته یوه ګناه مې کړې وه د دې یوې ګناه په وجه الله 15 میاشتې ماله د تهجد توفیق نه راکړه چا ورته ویلي دا کومه ګناه دې کړې وه ماذا اذنبته دا ګناه کومه ګناه وه چې ته تهجد ته نه پرېښودلې ویلي یو سړی مې ولیدو چې ژړلی خوی زما په دې زړه کې دا راغله چې هذا رجل یراعي دا سړی خو ځان ښیي د یو مسلمان په باره کې مې داسې غلط ګمان راغی چې داسې ښودنې دپاره دی دا جړا کوي دا ګمان دا غلط سوچ د وجې نه الله ما له 15 میاشتې د تهجد توفیق نه راکاوه ګناه لوی معنی دی ورونو د تهجد د قیام اللیل نه بعض سلف علماء فرمایي قال بعض الصالحین ډېر نیکان خلک تېر شي هغوی وایي کم من اکلا ډېر خوراک داسې خوراک کېږي کله کله چې د هغه یمنع من قیام اللیل چې ما او تا د شپې تهجدو ته نه پرېږدي ودایه ان العبد لیأکل اکلا ځینې انسان یوه نونۍ د حرام وکړي او یفعل الفعل ځینې کار وکړي فیحرم بها قیام سنه د یو کال د تهجدو نه د حرام یوې نونۍ په وجه الله یې محرومه پاتې کړي چې کله یو انسان ګناهګاري ګناه چې څوک کوي هر قسم ګناه چې کوي وروره دا یاد ساته عبدالله ابن مبارک رحمه الله به دا خبره کوله رأیت الذنوب تمیت القلوب وقد یورث الذل ادمانها دا ګناهونه دا د انسان زړه وجني کله کله دا ګناه داسې حد ته سړی ورسوي چې دا انسان ذلت ته ورسوي ذلیل یې داسې ذلیل کړي دی د خپل رب بندګي د سره پېژني نه چې د رب بندګي څه ته وایي بیا یې عبدالله ابن مبارک وایي که دا دې سوچي چې زه نیکۍ طرف ته لاړ شم ښه سړی نه جوړ شي نو بیا د دې ګناهونو خلاف وکړه بس فضیل ابن عیاض به ویلي رحمه الله دا یو ډېر لوی عالم تېر شوی اذا لم تقدر على قیام اللیل ولا على صیام النهار تعالی چې ستا رب د شپې د تهجد توفیق نه درکوي ستا رب چې تعالی د ورځې د روژې د توفیق نه درکوي فاعلم انک محروم په دې خبره پوه شه چې ته غټ بدقسمته انسان یې ځکه ګناهونه دې دومره کړي دي چې ته د هغې په وجه د نیک اعمالو نه محرومه شوې ستا نیک اعمال ستا بد اعمال ته دې ځای ته راورسولې چې تعالی د نیک اعمالو توفیق اوس نه میلوي عرض دا دی ورونو که دا دې سوچي چې خپل رب ته د شپې ودرېږمه خپل رب ته ژړا وکړمه خپل رب ته دعا وکړمه د خپل رب نه سوال وکړمه د ټولو نه اول د نن د دا سوچ وکړه زما ربه دا دې ګناهونو دې مرتبې ته رسولی یم چې زه د شپې